والله چې دې کرپ دې سیچوت کړ محب الله جشن په دې غلطي خوره مانځو ان شاء الله محمد زاده دې خوري غم جړلې والله چې دې کرپ دې سیچوت کړ محب الله یوب لګیار یو علم شیند علم علم دونی جوړ کړو دون 5000 میگا پکسل کیمرې په ډون کې ورو دون کې دا کوالټی شته چې دا ستاده سر یو یو اختر علی ډرون موږ دل څه کوو نو اوټل لینګور اوټل لینګور په تور ډیر کې نظر ترور دی یې په سیرا وایلا په کوپر کې دور واده دا په سیرا وایلا په اتیانو کې ماما دی په سیرا وایلا دا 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 موږ څه کوو نو دا دا موږ کومه طریقه موږ روانه کړې دلته وګلا زدر باندې بیا غا کوم بیا درته ویم د قام دي مشرانو ته ویم اے زه تاسو ټول دا اختیار در کوم دا اختیار در کوم کما کې صلاحیت نه د دې اور در قزه قابل نه کارم تاسو د قران و شرای نه کوي زه دې اور قابل نه مرونو دا اختیار تاسو نه در کوم زه دې ته مې مدد پاسې دا دې فرمله وې دا دا سلور ماته مخالف ولاړ دي سلور رونو زه چیلنج ورکوم دې په قام دا غو کې د قام په بچوزا دوی دې داسې را پوهې کړو موږ اختیار نه مې راکړې والله ته بکسه کې د دوی لسو ټپې ادا کړه لسو ټه د دوی په بکسه کې په ضمیر شوه او په شعور شوه وروڼو لسو ته د دوی په خپل بکسه کې پیدا کړي ځه نه به وژنئ وروڼو شعور به نه وژنئ د خام بچي به نه ضایع کوئ ټیلنټ به نه ضایع کوئ دا چغه به نه ضایع کوئ ما کې دا وروڼ کوم ټیم ما تاسو ته بیا بیا ویم ما چغه نه ده والې وي دا مینه نوره څنګه وي وطنه دا مینه نوره څنګه وي ولسه ماله خو نور چل نه راځي خدای ګوالې کوم دین تاسو له معنی دا چغه کړی او په کوم حیثیت می چغه کړی په آزاد حیثیت می چغه کړی په هغه حیثیت چې کوم ماته خو دې حکم دی ما په هغه حیثیت چغه کړی ورو را باندې کو پرونو بیا بیا بکینو بیا بیا بکینو ما در ته بیا وی چې زما کوم اول پس کې بنلې په میز جرګه ورو دې زړیر ارمانی زړیر ارمانی ما نشار دې ته تلې مرو تاسو دا کاندیدټ تاسو د مؤمن کلی ارزوان دا برېد تا وخی په خپل کاندیدټ بریتو له شورا ورکوي دا زما د دې خوري او نامتو مشر ناس ته مخامخ مان الله لا لا دا سپینه ګیره لري دا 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 مان الله لا لا په دې ستار باندې کې د شیو لا لا زازیرو لا لا ما میډیا ولا را وستیو لا لا ما چې غکړې وا ما په ستار باندې نن کړو لا لا زبد قام پر خور نن کوم زبد ویل جون پر کلی نن کوم به شک از دې سر به لم د خوري ته لا نمر یو دایا ساته محمد زاده نه دی مړ محمد زاده کو زندنم په دې ځکه یادوم او په بیاړ یادوم او په جاري یادوم رونو محمد زاده د دې خوري غم جړلې محمد زاده د دې ولس غم جړلې محمد زاده د دې خپل وطن غم جړلې رونو نه دې مړ محمد زاده نه دې مړ باچا خان نه دې مړ خان شهید نه دې مړ امیر کروڑ نه دې مړ ارمان لوړی نمري د خوري ته لا نمري دا دا رونو انسان مړ شي سوچ او عقیده او نظریه نمري رونو زه بیا بیا چیلنج ورکوم دی بیا بیا چې دا دې صرف دا یو خبره وکي دا څلور کسان چې دا کوم ولاړ دي دا یو خبره دی وکي کوم کې صلاحیت نه موږ لوټ مرا کوي والله کدا خبره دی وکي سوال نه پیدا کیږي نشته صلاحیت سبا پیټ چې سبا پاش یا کله وایې تری خبره دلته پر دوه بورې سیمټ واړ یو بس پول بدر ته جوړ کیو او خبره ختمه پول دومره پولونه دل جوړ کم دونه ټرانسفورمر دل راوړم په خپل سیاسي ګور به راوړم په خپل سیاسي ګور به راوړم چې نه راکې درې څلور ځالیانی د قام دا لارخود مشران دا نام تزوانان دا لیمزو کړي دا د مؤمن کړي دا غیرتی ځوانان دا درویش نه لا دا مان الله لا دا نه نام تو مشران را پاسې شی بر اولو دا چار اولو پورت په بزنه کوم دا مان الله لا راولو کټه سپرما دا دې په معنا بوله مولا گیزا دا درویش لا راولو دا غلیما ما راولو دا عبد الرحمن لا راولو دا دیب خان منبر راولو دا گوخر لا راولو نو دا ټول په نو ورغړي دا کومه ټول شورو درونو دلته ار سړی په ځان لیبل لګولې ار سړی کو سیاسي وفاداری سو بچیرونو یاد ساتي زما دا خبره دا تاسو یاد ساتي وره نو په دې کې لږه کې ډېر خلک شته کولې په دې سیاسي مداریانو ډېر ډېر تا وای دا تاسو ګور ته نشته دا توان ډېر بي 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 د بي سره لا لا تا وای برې کو سیاسي وفاداری سو بچکولې سیاسي وفاداری زما د نیکو وفاداری و د تازه ګل بابا زما د نیکو وفاداری و بے زما د دې پلار او تو وفاداری د پسپینه ګیرا پوش تر پوش روان دي وان سو وفاداری دا زما د پلار وفاداری وا والله چې دې کرپ دې سي چوت کړم محب الله خدای ګوا دې یو مشردا چې کم دې ودغه ونه ننګ ونه
زه وفاداری بهش نکړم یعنی که زما خو د پلار نیکه وفاداري وه ویل چې بهیر ولې دا خو دا ژمن زوی دی ژمن مونږ سره و تاسه ولې مونږ سره و دې پارټۍ کې دا بچی تاسو ولې چوتوئ خو سوال درته کوم د بې ځای وفاداري مه کوئ دونه عزت یې کوئ چې څونه عزت درکوئ سوال درته کوم قسم دی دا زما زړه غږ دی ګورې دونه عزت د دې سیاسي مداریان وکړئ چې څونه عزت درکوئ نو دا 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 تړې ادارې واجونه دا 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 انفوتې ذهنونه دا به بدلو راپاسوه راپاسوبه وروڼو دا سوچونه دا کوم سیاست چې مونږ په دې خاوره کوو یاد ساتئ وروڼو زه د دې ځینه برملا درته ویم 101% چې څنګه ما بلې ورځونې په شرګړ پرس کلب کې چې زه مطمئن د خپلې سیاسي مبارزې نه د خپل غږ نه زه مطمئن اوس هم د لډوانس مبارکي درکوم ټول مؤمن کړي نه اډوانس مبارکي درکوم تاسو له چې بهی دا شی تاسو ګټلی دی 101% مطمئن اوسئ دا شی تاسو ګټلی دا تاسو نه دی ګټلی دا شعور ګټلی دا انقلاب ګټلی دا پرمختګ ګټلی دا د قام دې مشرانو ګټلی بله دا چې رونو څلور کسان ولاړ دي څلورو رونو څلور کسان ولاړ دي رونو ګټه کم خوا روانه ده پرې خپل ګرېوان کې سوچ وکړئ ګټه کم خوا ځي چې وګټې ګټه کم خوا ځي والله که وی ګټي هغه جشن نه دی د دوی هغه جشن جشن دا هم درڅه په دې خاوره نه مانځي په ایمان درته ویم د خپلې سیاسي تجربې په بنیاد درته ویم که هم ګټي که نه هم ګټي نو جشن په دې غیرتي خاوره نه مانځي جشن دا په دو حجرو کې مانځي جشن دی په پیر مریدۍ مانځي زما ګټه دا د قام ګټه ده زما ګټه د قام ګټه ده جشن به په دې غیرتي خاوره مانځو انشاءالله څوک هم نه شي ثابتولی چې دی راغلی او د اوډ غوښتې وروڼو ما ولته د سیاسي علم کرونده کړې ده ما د شعور کرونده کړې ما په جرګو په لښکر باس کړې اوډ په مانه خلک په خپله راکوي وروڼو نورو 101% مطمئن اوسئ مشران وایي چې ټیم د مانځم دی زه د خپل ماتو ګډو خبرو اختتام په دې شعر باندې کومه وایي د خپل خار سړی به وژنو خو د کار سړی به وژنو چې خپل خار سړی به وژنو خو د کار سړی به وژنو ریاکار مولا دې ګرځي ایماندار سړی به وژنو او د خپل قام د هر غم خبردار سړی به وژنو بېوقوف سړی آزاد دی خو هوښیار سړی به وژنو چې غزل لیکي شوګیره د پنکار سړی به وژنو